تم میرے پخدے وینن دی اخلم بس قیمت ترا توائے کا دولت وی کا شہرت وی قسمینا محبت وی کا سب کو ہم مہارت وی قابلیت وی لیاقت وی صداقت وی شرافت وی یا قبل پیمانے وی کم جستا صدر سری وی ز پہر مایار پورے بس پتہ لکی می زیکا کا باور دے پیمانے وی از موین نظام او کا امتحان زمان واخلا کا کامیاب شوم نظام شے کا ناکام شوم نو بل مو کرا کا پما ہر سڑے مین دے ز پہر سڑی مین یم بس تغک کو جانان ہر سڑے می زموار دے هر سړی درته تیار دی ځه مړه ځه له دې نه به کلار شو د کیسې نه به کلار شو ضمانت نه به کلار شو د مینت نه به کلار شو چې په توت شوه نو ونه شوه دا زمانه پوره نه شوه دا توتان زمانه پاتې ستا زلفان زمانه پاتې دا ماران زمانه پاتې خا ماران زمانه پاتې خپل یاران زمانه پاتې ځه ورځه الله دې مل شه زه په مخه دې رڼا شه دغه ټوله دنیا ستا شو خو جانانه بیا هم ژوند دی خدای دې نه کړي خدای دې نه کړي خو که بیا هم چېرته وشوه دې تمامې دنیا پرېښو دې بدنامې دنیا پرېښو بیا ته غږ چې زه به غوږ یم بیا به بېرته تا له راشم بیا زما یې بیا زما یې که کامیاب شو زما شه ناکام شومه نو بله موقع راکړه.